دلته چې مردان کې کوم دا کیفه ویلفیر کې په کوله شوې ده د یوسف شاه صاحب نگرانی باندې نو دې باره کې تاسو څه وایي بسم الله الرحمن الرحیم لومبي استاد چینل ډیر شکریا دا سیده چې دا مردان کې یو نوی ټرند دی یو نوی غونتی کار دی دا مخکې اس چا نه دی کړی ټول مخکې زه یوسف شاه بای دا غد ټیم به حد مشکور یم ډیر شکریا چې یو ویل پیر دته یو ویل پیر هوټل سے ویل شم زکه چې دی انویسمنت چې کم دی کانو اغا دا چا جیب ته نزی او اغا زمنګ دلته به سهارا او د غریبانو ماشومانو عجیب تبزی زما ټول مردان چې زما سونه دلته گیچا پیر علاقو کې خلق سونه او زما د مردان عوام دی او زما خصوصي ریکوست دی تاسو په ډیرو ځینو تاسو خوراک کوي او ډیرو ځینو تاسو خپل اکټیویټی کوي نو هغه اکټیویټی چې کم دی نو هغه دلته کوي دا چک چوک په نوم چې کم دا کې په کولو شوې ده د دې بیسیکلی مقصد د دې صرف داري چې د دینا لکه نور دلته سونه تاسو هوټلې ویني غټ غټ هوټلې دلته او هوټل چې کوم دی دا او انکم د چا جیب ته ځي او دا دی هوټل د دې کیفې چې کوم انکم دی اب ټوټلی چې کوم دی کنه اب د هغه غریبانو خلکو د هغه بے سهارا خلکو او هغه یتیمانو خلکو جیب ته ځي چې کوم په سکولونو کې سبق کوي او هغه سره بیگ نشته هغه سره چې کوم دی نو کفړې نشته دا هغه شوز نشته دا هغه نور نوټ بوک او غیره وغیره نشته نو دا چې کوم خلک دلته خوراک کوي په بازار کې مختلف ځینې کې خوراک کوي زما اپیل لی ټول مردان عوام ته شغل تراشي او دلته خوراک کوي او چې کوم پیسې دلته ورکي نو په هغه پیسو کې چې کم دي کنه هغه دا سوچ کوي چې پای کې به هم دا هغه هم ثواب کیږي ځکه چې دې انکم نه به چې کم دي نو دا پیسې په دې پورا مردان کې څو سکولونه دي څنګه ته دې مخکې ته سو کتل تقریبا هغه 101 سکولونه په پاټا کې چې کم دي جوړ کړی دي چې کم هغه طالبان او زلزلې د شتګردې دوران کې چې کم دي نو هغه اولو شوی او هغه چې کم دي جوړ کړو تقریبا لزر ماشومان تقریبا سخوشه لزر ماشومان د دې کپړې او بیگز او وغیرہ وغیرہ چې کوم دی ورکړل دا سې دی یو خو یو اکټیویټي شروع کړی دا کو دا اکټیویټي چې کوم دی کاندا دلته بحال شو او دلته دا چې کوم دی دا کامیاب شو نور خلک هم دلته چې کوم دی نور عوام چې کوم دی دلته او نور دا سې ویل پیر تنظیمونو چې کوم دی یو دا سې ویل پیر پروګرامونو د شروع کړي د مردان د عوام د پاره چې کوم دی نو خصوصي به دی کار وکړي او بیا یو ډیر وړیا د بل خبره پکې یو دارا چې د کیټ سټاف چې کوم دی کدي سره چې کوم دی ویټران چې کوم دی هغه یا کوک چې کوم دی هغه میلم دی او پی میلم دی او بیا د لوکل مردان دی یو خلکو ته روزګار ورکړي تقریبا 25 کسان ته روزګار هم ورکړي او دې سره سره چې کوم دی کم پیم لیل تراشي مردان کې په خلاص یو سہولت نشته چې د فیملی ویټر چې هغه فیملی د چکراشي او فیملی د هغه ویټران چې کم دینو پیمېلی ځان په خاله لومبني هوټل لی چې دلته کم فیملی راشي دلته نه کی پیمېل ویټران چې کم دی هغه تا کانم دی هغه بم دی غرسک دی دلته با دلته چې کم سونه فیملی راځي نه بس کې ورمي او هغه ته پېدمي خو مقصد د دې سره په دموږ ټول مقصد دار دلته سونه ډېر خلک راړلو او ډېر دلته انویسټمنت خلکو دلته د دې سونه انکم وشو او هغه انکم چې کم دي او بهر نه ځي د چا جیب ته به نه ځي خو صرف دا سټاف به د تنخواګانې سټاف تنخواه سره چې کم دي نو بس صرف د مردان په دې عوامو به لګي او په عوامو په خلکو باندې چې کم غریبانان دي کم یتیمانان دي نو زه به حد مشکور یم د یوسف شاه مومن صاحب دغه د ټیم دغه د ویل پیر چې کم دغه ویل پر دغه تنظیم دی دغه ان جی او دا دغه به حد مشکور د پوره ټیم مشکور یم او داسې قسم اکټیویټیز نور خلکو ته دا دعوت ورکوم چې څوک هم دا خواهش لري چې زه د عوامو خدمت کوم او د عوامو په خدمت کې د شپه ورځ د چا سو کړم داسې قسم اکټیویټی د کله یو غړي ښه سوچ دي په لومبه پر دا په خیال موږ ټول وینو چې دا لومبنه سوچ داسې دي چې خپل د خپل جیب پیسې چې کم دي هغه ورکی چې عوامو له چې کم دي غریبانو خلک له ورکوم ډیر شکریا مېرو السلام علیکم وعلیکم السلام سر جی تاسو نو زما نوم دی سید مصطفی کمال او زه د چک چوک مردان کې ایز ا منیجر موږ لګیو یوسف شاه صاحب سره سپورټ کوو
دا چک چوک کیفے تاسو کولاو کړی دا دی اراز او مقاصد سدی تاسو دی مردان وای ته مه تکی جی دا خو تاسو ډیر زبردست سوال وکوه اصل کې زمونږ دا چکم مشر دی یوسف شاه صاحب نو هغه دا اقدام چکم غسته دا بیسیکلی په ایجوکیشن باندې دی ته دی ټول پروفیت انکم چکم دی مطلب دی کوغه سومره وی هغه ټول زمونږ چکم دا پلنتروف دا شته اشتهار لګیدل دی نو پدې کې بده زمونږ این جی او چکم پلنتروف ته ایته ټول انکم زیه او دا تقریبا 107 سکولونو فارټا وزیرستان طرف ته سونه 107 سکولونه دي او یکی مو سره 11000 سټوډنټان دي نو دی په روپې روپې چې کوم د موږ هغه سټوډنټانو لپاره مطلب چې منحصر کړی دا او هغه ته به دا موږ دا پیسې ټولې به ایته زیه دای فلا بهبود لپاره او دای د ایجوکیشن لپاره دای سکول مطلب څه قسم تعلیم څه اخراجاتي هغه پیسې به ټولې ایته زیه وعلیکم السلام سر تاسو نوم زما نوم عمران خان کوم ځای سره تعلق زه د مردان خان سم دی وی چې لګا دینه چې کومه ګټه هغه راځي نو هغه موږ دې کم سکولونو کې بیگ وړو سره نه لاپ یونیفارم نه نو هغه له موږ ورکو نو پدې لګتا سو خبرو زه خو بتاو ما چې یوسف شاه صاحب زموږ مشرم دی زموږ سره خو شکر دې تعلق هم دی او دی ماشاءالله په ان جی او سېکټر کې د دې ډېر خنوم دی د فلنتروپ هغه تقریبا د مقاصد هم د غدیدې چې سٹارټ اغست دی په ان جی او سېکټر کې نو د دې غریبانو یتیمانو د ماشومان مبارک د سوچ ته لګیا دی کاغه د ان جی او په تر دې کو پاره طریقې ته خود خپل یو کوشش شروع کړ دی نن چې زموږ په کم مقام کې ناس یو نه دا چک چوک یو کیفه یو رېسټورانت د جوړ کو نو مردان شکر الحمدلله په هر څه باندې برابر او په هر څه او په هغه کې د یو د اوپن ایئر ریسټورانت کم یو نو هغه یوسف شاه بھائی لکه مطلب کمی پوره کو السلام علیکم وعلیکم السلام سر تاسو زمانم جی عزیر دے مردان سره تعلق لرون کی هم جی تاسو دے تو بو چوک مردان کې کما کې فیا چک چوک د دې بارا کې تاسو سو ویل غواړ د دې په بارا کې خو زدا ویل غواړم زه خیم دا یو اهم مقصد د بارا کولاو شوی دا او د مردان خلکو ته د مردان عوام ته زدا ریکوست کوم چې دا د یو داسې مقصد د بارا جوړ شي چې بر غریبانو امداد کیږي مطلب دا چې یوسف شاه بھائی چې څنګه وي چې د دې چې کم انکم دی غمو غریبانان ماشومان او بیګونه غیر لپاره موږ ایجوکیشن به ورګو زه مردان عوام ته د مردان خلکو ته دا خاص کوم چې راضی دلته یو ډیر خپل انوایرمنټ جوړ شي د مردان په تاریخ کې یو اولنې داسې یو ریسټورانت یو داسې کیفے دا مازیګر چیم پکې مثال ملاوی کی د شپې رو ټیم پکې هر یو شی بده کې اویلیبل دی فیملی لپاره خو خپل محفوظ دی او دا دی یو خ مقصد دی مطلب چې کم انکم دی هغه ډیر خو غریب او ماشومان لپاره استعمالیږي دا یو خ کاز د پاره مردان خلکو ته ریکوست کوم چې بالکل راشي یوسف شاه بھائی ډیر یو نوبل کاز د پاره دا شی کولاو کړ دی او د دې نه پس اخیرنه خبر بزا کوم زه تاسو سره چینل ډیر زیات شکر گزار یم چې موږ لیم کوریج راکو او دی کیفے لیم دومره کوریج ورکو چې د خ مقصد د پاره استعمالیږي نو تاسو سره چینل او تاسو ډیر شکر گزار یم والسلام